بسم الله الرحمن الرحیم. نن نو په جاوا کې ډېری خبرې لرو او درس هم ډېر دی. اول به دغه موضوع را خلاصه کړو چې څنګه وداؤټ اکسټرا ویریبل سوپینګ څنګه کیږي. ښه، د دې لپاره یو ټیکنیک ته ضرورت دی چې ما هغه د منفي په درو سره موږ تاسو ته کار کولی شو. صحیح شو؟ که چېرته تاسو یاد شي سوپینګ مطلب دا وه، سوپینګ کې ته وي. ها، نن به داسې یو زر غوندې تقریبا یو دقیقه دوه دقو کې به مخکینی سوپینګ هم وکړو او ورسره به بدون د ویریبل هم وکړو چې موږ ته مکمل هغه ډفرنس ښکاره شي. صحیح شو؟ دا اوس فعلاً دپاره چې مطلب موږ دا سوپینګ وکړه د هغه دپاره ټیمپ یعنی ټمپرری یو ویریبل اخیسته، همداسې دی که نه؟ نو زه داسې وایم چې مطلب زه غواړم چې داسې بدون د ویریبل نه موږ ته سوپینګ کوه شو که نه. دس از اے کوشچن. نو را به شو دلته یو نوی پروجیکټ به راواخلم. صحیح شو؟ دا نیټوین سره خو بلد دی که نه؟ لږ لږ نه بلد. ښځه خیر، دا به زه درته بیا انسټال کړم او طریقې ډېرې ایزي دی، بس داسې مختب کې زه او کار کیږي. صحیح دی، مشکل نه لري او یعنی یوزیج ډېر سمپل دی. اوس دلته به نوم ورکوي، دا د نوم تاسو دلته ورته اساین کړه او د دغې نه بعد به موږ تاسو ته داسې یو هغه راکړي او موږ تاسو به خپل کوډینګ کې وکړو. دا اکسټرا کمنټ دی، دا تاسو پاکولی شئ سټپ بای سټپ او دا هم داسې راواخلئ او دلته هم ضرورت فعلا نشته او دا موږ تاسو پاک کړو. ښه، او د ایریا ته هم فعلا دپاره ضرورت نه لرو چې موږ تاسو صحیح کوډینګ وکړو. د هغه دپاره موږ تاسو کول انټ نم ون کاما نم ټو، همداسې موږ کول که نه؟ راځه یو دوه واری بله معرف کول او څه به دې وکړل. سیسټم ډاټ آؤټ ډاټ آؤټ ډاټ پرنټ ایل این. صحیح شو؟ او دلته زه ورته وایم چې مطلب سوپینګ داسې یو اس یو اگزامپل مې ورکو. ښه، دلته به مو څه کول؟ اول کار چې موږ تاسو کولو هغه دا چې مطلب انیشلایزیشن به مو دلته دا وکړو. ډایرکټ هم انیشلایزیشن کولی شي او اوس هم کولی شي چې مطلب په نم ون کې د څو سټور شي دیرش، اس اگزامپل دی. په نم ټو کې د څو سټور شي شپېته. صحیح شو؟ شپېته. نو زه اوس فعلا دلته صرف دا غواړم چې مطلب سوري دس از ټو، زه داسې وایم چې مطلب دغه نم ټو ویلیو د نم ون ته پاس شي او نم ون ویلیو د نم ټو ته پاس شي. نو موږ تاسو به ډېر سمپل دا کولو چې اینډ ټیمپ په نوم به مې یو بل ویریبل معرفي کړه، همداسې دی که نه؟ او دا به زه تاسې دا به داسې ریموو کړو داسې. او یو کار دا هم کولی شئ دلته کلیک کړئ تاسو. صحیح شو؟ او دلته راشئ ډېر ایزي. دلته څه ولیکئ؟ نم ون. صحیح شو؟ چې موږ ته هغه فرق ښکاره شي. او دلته هم راشئ څه ولیکئ؟ نم ټو. بس خلاص. او دلته دا دی یو بل ویریبل په نوم د ټمپرری معرفي کړه. ښه، اول به هم څه کول؟ ټیمپ ته به مو د شي ویلیو پاس کړه، د اے ویلیو پاس کړه، اے ته به مو د شي ویلیو پاس کړه، د بی ویلیو پاس کړه. صحیح شو که نه؟ سوري، نم ون. ویل ډن، نم ون. او نم ون ته به مو څه وکړل؟ نم ټو. نم ټو. او همداسې څه پاتې شول؟ صحیح شو؟ اوس نم ټو پات شو. نم ټو ته هم څه پاس کړل؟ ټیم پاس کړه. او دا ټیم صحیح ولیکئ تاسو، ټیم. او دا راواخله دا ایریا، دا راواخله کنټرول سی او دلته څه کا کنټرول وي، مطلب باندې پوه شوئ؟ ښه، او دلته مطلب میسیج هم ورکولی شي چې مطلب کنټرول وي او دا مې نه دی په کار، دا پاکه دغه ځینه او دا دغه ځینه راواخله. او آفټر سواپینګ دا چې اوس رن کړمه تاسو به اوس تاسو پته ولګي. دې ځای پورې خو تکرار موضوع وه که نه؟ پریویس کېدای شي لیکچر لیدلی وي. دې ځای پورې موضوع تکرار دی. ګوره، موږ تاسو دا کار ډېر ایزیلي او ډېر سمپل وکولی شو. په ښه خبره دا ده چې موږ تاسو یو بل کار دا وکړو چې مطلب دلته راشي چې که نه، چې پته تاسو ولګي بیا. او اے ایکوال ټو. صحیح شو؟ او دلته هم کانکټینیشن، دلته هم څه وکړه؟ بی سوري، تاسو هم داسې نه وایئ چې داسې نم ون. نم ون. او دلته هم ډبل ډاټ نم ټو ایکول ټو. صحیح شو؟ دلته فاصله ورکړه او کنکټینیشن مارک هم ولګوه. بس خلاص. او دلته څه وکړه؟ همدا سیم ټو سیم موضوع راواخله. چیرته؟ دا خو نم ون دی او دا نم ټو. ښه، دا اوس مطلب څه مشکل وي چک بیک. صحیح دی، دا
دا مې دغه دینه راوخسته لاکان ټول سی یو ځای همدلته پیس تنو خندا خبرې دي نور څه نه لري صحیح شو اوس تاسو دوران کې تاسو هلته مې صرف دی مطلب دا چې مونږ تاسو ته پته ولګېږي ګوره په 51 کې څو ذخیره دي 1.5 صحیح شو په 52 کې 6 ذخیره دي او اوس په 51 کې 6 ذخیره دي او په 52 کې څو ذخیره دي 1.5 زه اوس داسې کوم ها خو ما ته متوجه شي زه کنټرول دا یو متنه پاک کوم مکمل داسې او دلته کاوسم ورکوم او دلته ورته وایم چې without variable swapping چې صرف ما ته پته ولګي او دلته مې یو میسج هم ورکړه سي ها دلته تاسو دا ولګوي بس مشکلات شو اې دې لپاره به څه کوو خامو توجه شي اې دې لپاره به ته یو کار چې کوي هغه دا چې 91 خو تاسو سره چیرې 91 کې فعلا د پارک کې د سواب موضوع نه وي نو ډیر سواب هغه دی ستور دی او ور سره پنن دو کې شپته ستور دی انداز دی کنه زه اوس د سې کومه زه یعنی 91 مې ایکوال کو 91 ماینس جمع 92 ها اوس تاسو سره ته دا وایي دس از ا کمنټ په دې باندې خو پیږي کنه دا کمنټ شو اوس دلته سیمیکالن لګوم ما پاسل کې 91 کې اوس ما سره څو ذخیره کیږي تاسو وایي ما سره دیرش دیرش دغه سره آفرین نوی ولی دا چې د سره جمع شو معمولا نم دا کیږي کنه په 91 کې څو ذخیره دي دیرش په 92 کې څو ذخیره دي شپته شپته او دیرش څو کیږي نوی کیږي دا سټپ نمبر 1 شو یعنی موږ سره په 91 کې څو ذخیره شول فعلا نوی اوس برا شو بل سټپ تا دلته لیکم چې 92 ایکوال ټو 91 ماینس نم 2 اوس تاسو نه پوښتنه کوم نم 2 کې ما سره مخکې څو ها زه دلته ورته وایم چې مطلب ما سره خو اوس 91 کې څو ذخیره دي نوي ذخیره دي کنه نوي ونه څو منفي کا شپېته منفي کا نو اوس باید دلته څو وي دیرش دا څنګه غلط نشي ها دا کار مو وکا اوس به څه کوو ګوره امدا 91 راوخله ایکوال ټو 91 ماینس نم 2 صحیح شو اوس که چیرته تاسو نه پوښتنه وشي ما یعنی اوس ما سره په نم 2 کې څو ذخیره دي دیرش او په 91 کې ما سره څو ذخیره دي ها دلته زه څه ورته وایم دا نوي شول کنه نوي شول دا ما سره څو دي دیرش د نوي ونه چې دیرش لاړ شي څو پاتې کیږي وشو کنه سواپینګ وشو کنه اوس بس څه کومه ګوره سمپل یو کار چې کوو هغه دا چې دا به راواخلی داسې کنټرول سي نور خو همدا موضوعات دي نو دلته چې کا کنټرول وي کا او دا دغه ځینه اوس به پته لګېږي ښه او دا دغه ځینه رنګ کا ګوره دا سواپینګ یې دغه نه راخیستی ښه په دې باندې خو پوهېږي که نه ګوره دلته ما سره په هغه کې څو ذخیره دي 91 کې شپېته صحیح دی په 92 کې څو ذخیره دي دیرش اوس په 91 کې ما سره څو ذخیره دي دیرش او په 92 کې ما سره څو ذخیره دي شپېته سواپینګ وشو که نه ګوره دا سواپینګ د دغه نه راخیستل شوی دی مطلب باندې پوه شوې د دغه سواپ مو نه دی کړی دغه سواپ مو کړی که چیرته زه راشم او دا مکمل چیک کړم دا دغه ځینه ریموو کړم داسې دا ریموو کړم صحیح شو او دلته هم تاسو راشئ کولی شئ چې مطلب دا ایریا مکمل شی کوي له منځه ویسئ داسې صحیح شو دا مې دغه ځینه پاک کړه اوس که چیرته دا رنګ کم څه به کیږي د اول سواپینګ به کیږي دا د دویم سوري وشو که نه ګوره ویریبل مو لرې کا هغه اینډ او ټمپرری ویریبل مو چې اخیستی وو نو تاسو سمپل کولی شئ چې مطلب تاسو د سټرینګ د سواپینګ په ترو سره یعنی بدون د هغه نه هم تاسو کولی شئ څه وکړئ دا سواپینګ وکړئ هغه ته ضرورت هم بیخي نشته دا خو د سواپ موضوع او دینه نور راخلاص شو اوس به راشو په جاوا کې سټرینګ څنګه ډسکس کیږي خپله په جاوا کې سټرینګ شته ویلی شي د سټرینګ یو سمپل تعریف مې تاسو ته دا وویلی چې دا سی شارپ نو ښځه خیر همدا دی په پروګرامنګ کې به همداسې مخته ځو صحیح شو وټ از سټرینګ ان جاوا سټرینګ شته ویلی شي که یاد مو شي دا سټرینګ دی بل خبره مسلسل کریکټر دی ته چې ویلی شي سټرینګ یعنی anything that enclosed in a double quotes
صحیح شو از کالډ سترنګ آر. صحیح شو د سیکوینس یاد مشي اف چی شای اف کریکټر از کالډ سترنګ سترنګ. ها په جاوا کې مونږ تاسو څنګه د هغه نه استفاده کولای شو د سترنګ نه استفاده کولای شو نو دې باندې اوس تاسو مونږ تاسو پروګرام لرو عربه شو ډایرکټ نیربین ته په دې باندې خو پوه شوې که نه؟ نو زه به دا ریموو کړم. ویډیو کې هغه شته بیا ویډیو کې تاسو عکس ترې اخیستی شئ یا نور ترې اخیستی شئ خوښ هم دی دا مې دغه ځینه ریموو کړه. دلته اوس تاسو ښه متوجه شئ زه دلته لیکم ګوره فرق د سی شارپ او د جاوا سترنګ دا ده چې ته به دلته به د اول حرف غټ وي هلته به دې شی وي وړوکی مطلب باندې پوه شوې که دلته ته داسې ولیکئ چې دس سترنګ دا بیا تاسو سره ایررز اخلي صحیح شو نو ته به څه کوې په جاوا کې به اول حرف یې تاسو د سترنګ چی وي غټ به وي. دلته مې ایس معرفي که په نوم د ایس او دلته مې زم چې نیو سترنګ صحیح شو او قوس مې را خلاص کړه او دلته مې ولیکلو چې ویلکم ټو جاوا کلاس. اس یو میسج مې ورکړه دا ما سره سترنګ دي دا ما سره چی دي ما سره سترنګ دي ولې ما وویل چې مسلسل کریکټرونه یا هر هغه څه چې د ډبل کوټس ترمنځ راځي دې ته چی ویلی شي دې ته سترنګ ویلی شي دا اوس ما سره چی دی ما سره سترنګ دی ګوره دا کار خو مو وکړه یا زه داسې لیکم سترنګ اس ون بل پاس کوم او دا ورته دا د قوس مې را خلاص کړه داسې مې کولی شو چې دس از ویری ویری فرسټ لیکچر فار پروګرامینګ سټوډنټ هر څه چې تاسو لیکې تاسو کولی شئ صحیح شو سټوډنټس او دلته مې دا هم ورکړه مشکل چی دی سیمی کولا دا بل سټپ دی. اوس مونږ تاسو به څه کوو ګوره مونږ تاسو هر څه وکړل یعنی مکمل دا میسج مې چې کوم دی که نه دا میسج مې چیرته سټور دی په دا اس کې صحیح شو ها دا میسج مې چیرته سټور دی اس ون کې نو زه غواړم چې دا اس ون او دا دواړه میسجونه راته وښیي نو زه به څه کوم تاسو دا په دې باندې پوهیږئ څه به کوم سیسټم ډاټ آؤٹ ډاټ پرنټ ایل این اس سیسټم ډاټ آؤٹ ډاټ پرنټ ایل این اس ون ګوره اوس دلته تاسو ته کېدی چې دا پوښتنه پیدا شي استاد ما خو په دا د آبجیکټ شکل کې ما تا دلی ولا وکړل ته که چیرته مطلب سترنګ پاس کوې یا سترنګ انیشلایز کوې یا سترنګ آوټپوټ کوې دا طریقه هم کولی شي د نیو کیورډ او ورسره ډیټا ټایپ تکرار کړي او دغو ترمنځ یې راواخلې مطلب باندې پوه شوې او دا طریقه هم کولی شي مکمل دا ته نه ریموو کړي او ته څه وکړې صرف سترنګ پاس کړي لکه ایرې ته راشوئ ایرې خو ملوستې دی که نه هلته به تاسو ډیټا ټایپ ایرې نیم او ورسره قوسونه او بیا به مو اینډ دغه قوس به مو را خلاص کړي دغه قوس په دې کې به تا ډایرکټ هم چی کولی شو او وریبل ته انیشلایزیشن کولی شي دومره او چې کله د هغه پرنټ کول نو تاسو به آخر کې څه ورته لیکل ایرې یعنی نوم چې دی مثال تاسو فرض کوي احمد دی احمد ډاټ لینټ لینټ به څه کول دا قوسو کې چې هر څومره لینټ وو دا به یې تاته چی کول راخیستل. اوس دلته ما سره دا دس از ډیټا ټایپ دس از ویریبل نیم دس از کیورډ نیو کیورډ دس از سترنګ ډیټا ټایپ خو دلته دې ته تاسو دا کنسټرکټور ویلی دی اوس ورنه دی لوستی ها دا خبرې هلته ډسکس کیږي ها په کنسټرکټور کې یو ډسټرکټر لرو په دغه کې د شنبې په ورځ نو د سی شارپ همدا موضوع دی صحیح شو ډسټرکټر کنسټرکټر همداسې نو کلاس اینډ میتد صحیح شو نو دا خبره ځان سره یاد ساتئ. نو اوس ما ته اسانه موضوع دا ده چې زه که چیرته غواړم چې دا راوخیم سیسټم ډاټ آؤٹ ډاټ پرنټ ایل این مې راواخیسته او دلته به اول څه کوم اس صحیح شو بیا داسې هم کولی شم چې مطلب څه وکړم اس ون خو دلته تاسو ښه متوجه شئ دلته که چیرته زه دا پرنټ کوم دا ریزلټ ته تاسو وګورئ دا به سره بیخي داسې یو ځای به یې کې ښکاري تاسو ته نو زه داسې ورته وایم ګوره ښه متوجه شئ زه داسې ورته وایم چې دغو دواړو ترمنځ یو ښه فاصله هم ولګوه صحیح شو او دلته دا د کنکټینیشن سوري دلته کلک کرسر کېده او څه وکړه کنکټینیشن اوس وکړه اوس کېدی شي تاسو ته ښه صحیح معلوم شي مطلب ویلکم ټو جاوا کلاس دس از ویری فرسٹ لیکچر فار پروګرامینګ سټوډنټ مطلب باندې پوه شوې اوس یو اگزامپل مې ورکړه اوس راځم لږ مختب کې چې مطلب دا سترنګ کې څه کیږي زه داسې وایم یو وریبل معرفي کوم په نوم دی فرسٹ نیم صحیح شو او دلته ډایرکټ انیشلایزیشن هم کوم چې د فرسٹ نیم چی دی احمد دی
صحیح شو. او دلته بل وریبل معرفي کوم په نوم دی لاست نیم، او دلته ډایرکټ انیشلایزیشن کوم چې مطلب دا د تخلص شې ده زازه. او دا مې دلته راوخسه یو بل وریبل مې په نوم دی فول نیم معرفي کا، صحیح شو. فول نیم معرفي کا زوم چې دا دواړه یعنی فرست نیم راوخلا په چی کې سٹور کا په لاست نیم کې سٹور کا، صحیح شو. په لاست نیم نو اوس ما سره فول نیم کې څه سٹور دی؟ احمد زازای، دواړه کې سٹور دی. مطلب باندې پوه شوې؟ ها، زه غواړم چې ما فول نیم بچی وي، نو زه به څه کوم؟ سیسټم ډاډ او ډاټ پرنټ ایل این، صحیح شو. او دلته راشه، دلته به څه لیکم؟ ها، فول نیم، ویل ډن. او دلته به صرف راشه، دلته به فول نیم ولیکې. ولې دا دواړه خو مې ته داسې هم کولی، مطلب دا واخلې، خو ما خو دا دواړه دلته پاس کړم، څه ضرورت هغې ته لرم؟ صحیح شو. اوس چې کله ته دا رن کې، تاته ډېر ایزیلی به تاسو ته چې پرنټ شي احمد زازی، مشکل شي ته دي، بیخي سره یو ځای دي. نو دې دپاره مې تاسو ته طریقه ښودلې، څه به وکړې؟ کانکریټ علامه به ولګوې، او دلته به یو سپیس ورکې، به زیاده مشکل چې شول حل شول، خو نه دي حل. څه به کوو؟ ویل ډن. ګوره دا الګ څومره نام خدا متوجه ده درس ده. نو تاسو به څه وکړئ؟ دلته به فاصله ولګوئ، او یو بل او دلته به بل کانکریټینیشن وکړئ، بس دا د مشکل بالکل حل شول، حل شول که نه؟ نو دا اوس ښه متوجه شئ، دا خو ډېر اسانه موضوع وه، په دې باندې خو موږ تاسو ټول پوهیږو. اوس که چیرته تاسو نه څوک پوښتنه وکړي چې مطلب هاو ټو ټیک انپوټ فرام یوزر، اوس زه داسې غواړم ګوره، دا خو مطلب ما ولیکل تیار انیشلایزیشن موقع که نه؟ نو زه داسې ورته وایم چې how to input from users in java program. matlab che hai sang kawar hai shuzda khuma pa program ki uli kal mata dasi hua hai che enter first name byara ta hua hai che enter second name ya last name aw bahar ke chkal azda enter ka mata full name direct ro basi sa matlab e mung ta samozo bas dal ta jala shu us ba ju us ba mung ta chir ta zu us ba mung ta scanner class ta zu مطلب باندې پوه شوې؟ نو موږ تاسو څه لرو؟ وی هاف سکینر کلاس فار ګیټ انپوټ فرام یوزرس. په نوم د سکینر موږ تاسو یو کلاس لرو چې موږ تاسو د دې په ترو سره څه کولی شو؟ د یوزر نه انپوټ اخیستی شو. څه معنی؟ اټ از اویلیبل ان جاوا dot util dot package. دا په دوی پکیج کې دي. سکینر یو کلاس دی چې په یوټیل کې پروت دی، او دا موږ تاسو دې پکیج نه، موږ تاسو دا کلاس راخلو او بیا استفاده ترې کوو. اوس پورې چې جاوا کې هر کار موږ تاسو کولو، په خپله به مې انیشلایزیشن کولو. زه داسې ورته وایم چې نه، موږ تاسو به په سی شارپ کې څه لیکلو؟ صرف کلاس شي یوزر نه ومن پروډکټو او کنسول ډاٹ ریډ لاین، همداسې وو که نه؟ په جاوا کې دا دی موږ ته سکینر لرو. په سی شارپ کې ته نشي، ضرورت دی هغه ته نشته، کلاس ته نشته، ډایرکټ ترې اخیستی شي، خو دلته بیا ته ډایرکټ نشي اکسس کولی. ته دلته اسانه خبره دا ده چې د هغه دپاره به چه جوړوي؟ ته به هغه جوړوي، یعنی مطلب یو کلاس به جوړوي. او دا چې دی دین وی هاف چی شی میک ان آبجیکټ آف دس کلاس، صحیح شو. یعنی دس کلاس میں مطلب چھ دے سکینر کلاس، صحیح شو. رش پریکٹیکلی کار پیو او دا څو طریقې لري ګورا. دس ہاز ویریس وے یا ویریس میتھڈ. کوم میتھڈ؟ داسیم کولای شي ته چې نیکسٹ اینڈ نه استفاده وکړي، دا یو طریقه. او داسیم کولای شي مطلب صرف چې نه استفاده وکړي نیکسٹ نه، او داسې هم کولی شي مطلب ته د چی نه استفاده وکړې نیکسټ لاین نه استفاده وکړې. دا طریقې دي چې مطلب ته دې په ترو سره څه کولی شي یوزر نه انپوټ اخیستی شي. اوس به راشو اگزامپل به کار ته پکې وکړم، او تاسو ته به هم دا درس جالبه شي، او هم به تاسو ته خوښ خوند درکړي. زه به راشم، دا به زه بیخي ریموو کړم دغه ځینه، صحیح شو. او دا مې هم دغه ځینه راواخیستل، داسې د غیریا پورې مې دا هم راواخیستل، داسې دا ماته پاک کړه، دته مې ضرورت نشته، ځکه چې اوس د احمد او محمود باید خپله یوزر ولیکي، صحیح شو. او څه مشکل دي؟ سیمی کالن ولګوه او سیمی کالن ولګوه، صحیح شو. دا هم ته کولی شي چې دغه ځینه چی کې ریموو کړي. اوس نو ښه متوجه شي. ای دې دپاره موږ تاسو څه کوو؟ ګوره، دوه وریبل مې په نوم مې درې وریبله، فرسټ نیم، لاسټ نیم، اینډ فول نیم، دا مې معرفي کړي.
صحیح شو ا دې معرفي باندې خو تاسو په خپل پوش مطلب دا څنګه معرفي کړل زه دلته کرسر کې غدا مدلتا ګوره دلته می کرسر کې خود په نوم د سکینر دا می ولي کول او نوم می چې ورک انپوت ډاٹ نیو سکینر صحیح شو او سیستم ډاٹ ډاٹ ان دا ابجیکټ دی د چی شو ابجیکټ می جوړ کړم د همدغه سکینر کلاس او دا می په سی شارپ کې لګ لګ موضوعات درته ویل دي ابجیکټ صحیح شو اوس به موږ تاسو انپوت دغه ابجیکټ نیم بوتر سره راخلو دلته نوم احمد ورکولای شي محمود ورکولای شي مارت ورکولای شي اوس دلته ما سره ایرر اخلي ولې ایرر اخلي ځکه چې دی پکیج موږ دلته نه دی کړای دا ځانته یو پکیج لري چې امپورټ جاوا ډاٹ یوټیل ډاٹ سکینر قریب اول دا دی انټر کا اوس مشکل حل شو کنه او کچیر ته مطلب د سره شي کولای ګوره دا دغه ځین ریموف کا نو نډبین ته ډېره سانتیاوی برابرې کړي دلته کلیک کا او په داول باندې کلیک کا هر څه بس مشکل په خپل حال شو ول هر څه په خپل در کړل بس صرف کار کې کا آسانه طریقه چې تا کوم وی اما غا استفاده کا په دې باندې خو بیګ کنه ها اوس زده سی وایم وګوره زل طریقه مس سیستم ډاٹ آؤٹ ډاٹ پرنٹ ایل ان قوس باز او دوه طریقه مچ انټر یور فرست نیم په دې باندې خو بیګ تاسو کنه مسیج باندې خو بیګ ها دلته می چولې کل چې انټر یور فرست نیم ډایرکټ دی چینه واخلی دی یوزر نه د انپوت واخلی یعنی هغه د خپل نوم ولیکي نو زما دی اوبجیکټ نوم چیرې دلته آفرین نو دلته ما سره دی اوبجیکټ نوم ما سره چیرې انپوت نو زه به څه ولیکم فرست نیم ایکوال ټو انپوت ډاٹ نیکسټ انټ صحیح ده ته دي خلاص اې ده نه دا مونه پات شو چې دا خبر تاو کم دا لین چې کوم ده کنه دا د سترنګ دی په اړه استفاده کیږي او دا چې کوم ده دا د شلی په اړه استفاده کیږي دا د انټ ویلیوز دی په اړه استفاده کیږي او موږ تاسو ته سیم لرو چې مطلب نیکسټ ډبل دا د ویل شي استفاده کیږي دا د اشاریه او صحیح اعداد دی په اړه یعنی دا د ډبل دی په اړه استفاده کیږي صحیح شو نو دا اوس غلط ده موږ څه کوو زده سی ورته وایم چې انپوت کوم جوړ کړی کنه ډاٹ څوکا نیکسټ چی شي لاین بس دا مشکلات شو نیکسټ لاین نوټ دا د سینې کې ښه د سینې کې دا اول حرف باید دغه نیوي نو ته ولي کنیکسټ او دلته سری کلی لاین اول حرف باید کوچ نه وي کیس سنسټیو دی کی ورډ په دې باندې پوښوي بیا به څه کوو سیستم ډاٹ او ډاٹ print ln قوس باز او دلته ولیکه چې انټر یور لاسټ نیم صحیح شو او دلته ول لاسټ نیم ته خو دا ده ما صرف مسیج ورکړی او نور می سنې دي ورته اخیستل نو څه وکوم او هلته لاسټ نیم هم منشن کړی کنه لاسټ نیم ایکوال ټو څه ولیکم انپوت ډاٹ څه آفرین نیکسټ لاین او دا دغه څنګه راوخلا دا مشکله مار شو صحیح شو ها دا کار خو موکا زوز دلته څه کوم ډیر سیمپل اخر ورته وای اخر نه پر نو دي چا دلک جواب زه غواړم چې دا لاسټ فرست نیم او لاسټ نیم په دا غفول نیم کې ذخیره کم څه وکم اول بس لیکم خکاری خود درته ها جواب سی وای چې اول دا اول ولي کې چې فول نیم بیا ایک ول علامه او بیا څه ورته پاس کا فرست نیم جمع چی شای جمع لاسټ نیمز همداسې دی ویل کنه جواب داسې وای صحیح شو چې کله دا کار وکه نو ته بدلته څه وکې یو سپیس هم دا خو مې لږ مخکې کار ته وکړه کنه دې باندې خپېږي او دلته لږ سپیس هم ورکه چې داسې ښایسته معلوم شي ها اوس یو بل سټپ پاتې ده څه به کوو او فل نیم به موږ تاسو پرنټ کوو نو زه دلته ورته وایم سیسټم ډاٹ او ډاٹ څه شی پرنټ ایل ان قوس باز څه ولیکم صرف فل نیم ولیکم بس نورې څه سره تا کار نشته فل نیم او دلته دا جواب څومره ایزي ده سی شارپ ایزی ده که جوا هم خوندوره ده هم ایزی ده سی شارپ هم ډیره خوندوره و ایزی ده خو آغا صدیق الله تاول دی اول نلته و که تاسو هم د اول نلته یعنی اول نه کلاس شروع کړی وای نو تاسو ته به همداسې وه خو جوا مو دغه د اول نه اخیستی ده مشکل نشه درته اوس تا ته وایي څه وکړه انټر یور فرست نیم دا کرسر بلینکینګ وي څه مانا تا ته منتظر ده نو زه دلته لیکمه چې صدیق الله زما چې ده فرست نیم انټر وای څه وکړه لاسټ نیم سرګن دا څنګه سرګن دیواله کا دا دغه ځین انټر کا وای صدیق الله سرګن
سرګن خا په دې باندې خو پوه شو ان شاء الله کنه. اوس به بل کار وکړو، دا به زه بس ډیلیټ کوم. صحیح شو نه مې دغه ځینې ریموف کړه، په دې باندې خو پوه شوی. اوس به راشي او بل کار به وکړو، څنګه په اینډ کې کار کولی شو زه داسې وایم. ګوره یو دوه وارې بله مې اے یا نم ون کوما نم ټو کوما او بل مې د چیپونو معرفي کړه ریزلټ. زه داسې وایم، ما ته دې وویل چې اول نمبر داخل کا، صحیح شو. بیا دې ما ته وویل چې دویم نمبر داخل کا، او بیا دې چې کله مې انټر کړ نو دا دواړه سره جمع کړي او ما ته دې ریزلټ راکړي. څنګه به کوم صدیق الله؟ آفرین. یعنی دا طریقه تاسو بالکل زده کړه، نو مشکل به نه وي. دلته پرنټ او دلته بولي چې انټر یور فرسٹ نمبر صحیح شو نمبر، او دا به راشي دلته. او دې دپاره به څه واخلئ؟ انپوټ واخلئ. د چی شي ته انپوټ اخلم؟ نمون ته. د چی شي نه؟ د انپوټ نه. مطلب باندې پوه شوې؟ ګوره څومره ایزي لاجیک څنګه دی. انپوټ د ته اخلم، د کوم نه؟ دغه نه. دس از اوبجیکټ، او دا اوبجیکټ مو د سکنر کلاس نه راخیستی دی. خو انپوټ ته څوک ضرورت لري؟ نمون. ناول باید څه ولیکل شي؟ آفرین. ځکه چې انپوټ هم داخلم کنه، نم ون ایکول ټو دی چا نه اخلم؟ انپوټ نه. ډاٹ دا په کوم کلاس کې دی؟ ډاٹ دا په سکینر کې دی. دا ورته به مونږ تاسو نیکسټ لاین نه لیکو، نیکسټ اینڈ یا خپله نیکسټ ولیکه، بس هر کوم چې تاسو آسانه. صحیح شو. بیا به زه کوم سسټم ډاٹ آؤٹ ډاٹ پرنټلن کاوس باس، او دلته ورته چې انټر یور سیکنډ نمبر. صحیح شو. او دلته څه وکړه؟ اوس به چې ټن پر دخلو نم ټو ته. دلته راشه، نم ټو ایکول ټو څه؟ انپوټ ډاٹ نیکسټ اینڈ. دا دره واخله، دا کار دې موږ. اوس به راته ووایه څنګه جمع کړم؟ څه ولیکو؟ آفرین، ریزلټ مې ولیکلو. بیا ویل ډن، نم ون. بیا او اوس به زه کوو، دا خو ما سره اشتباه اخیستی. دلته مونږ کنکنټینیشن ته ضرورت نه لرو، خو مطلب باندې پوه شوې؟ ځکه چې دا خو جمع کوي نو ته خو یو ځای کوي نه. هلته خو محمد نه ریموف کولو، اوس خو د اوله ویلیو چینج کیږي که نه؟ اوس خو ریزلټ پکار دی، اوس خو جمع کیږي. دلته آپریشن کیږي، هلته کنکنټینیشن کېده. آپریشن کنکنټینیشن تر منځ فرق پیږي. د کنکنټینیشن مطلب دا دی، ګوره مل د دولس ولیکل او دلته مې درویشت ولیکل. که ته دا کانکریټ کې نو څه به لیکي؟ داسې به لیکي. صرف دا یو ځای کا، او آپریشن څه کوي؟ دولس سوري او درویشت که نه. نو تاته به څه کوي؟ دولس جمع درویشت څوک کېږي؟ څلور څلوېښت پنځه دېرش. نو دې ریزلټ به داسې، مطلب باندې خو پوه کړه. صحیح شو. نو دلته یعنی په اینډ کې تاسو کنکنټینیشن داسې مه کوئ. هلته په سټرینګ کې خو زه وایم چې ما هم راخله ده سره یو ځای کا. نو زه به اوس څه کوم؟ سسټم ډاٹ آؤٹ ډاٹ پرنټ ایلن کاوس باس څه به ولیکه؟ صرف ریزلټ ولیکه، نورې څه هم ضرورت نشته. او دلته راشه داران کړه د ځینه ښه دا چې کله ران کړه. خو خیر بیا مونږ تاسو لږ دا ایډیټ کوو، پروګرام مونږ داسې صحیح برابر نه دی. ریزلټ یې ما ته سره دلته راکړه، او که چېرته مطلب یو چاته وایي چې د سم آف نم ون اینڈ نم ټو ایکول ټو دس ون، دا نو اوس بیا ډېر ښایسته راځي که نه؟ تاسو څه ګورئ؟ نه ښکاري. ها زه وایم سل دوه سوه. وایي تا ته څه وایي؟ ګوره وایي د سم آف نم ون اینڈ نم ټو څو مساوي کېږي؟ درې سوه. څوک شته چې په دې باندې نه وي پوه شوی؟ اوس به داسې وکړو، زه داسې وایم. ګوره ښه متوجه شي، رایټ اپروګرام ډاٹ کیلکولیټ د سکوئر آف نمبر
will be input by the user خو متوجه شي دس یو پروگرام ولیکي چې دا هر عدد ورکوي دا چې کی ز هغه کی مرابای کی خدا عدد به څوک ورکوي دا به یوزر ورکوي مطلب باندې پوښ وی اې دې لپاره مونږ تاسو کو ګوره سمپل ډیر ایزی اې دې لپاره به یو کار چې کوی هغه داسې چې تاسو به راشي د لډوین ته او دا به دغه ځینې سره پاک کړئ صحیح شو دلته مې ریزلټ لیکل دی دلته داسې کو چې دغه وریبل تم فیلن لپاره ضرورت نه درو چې تاسو صحیح کلیئر کمر باندې دلته او دلته به زه یو وریبل په نوم د سکوئر زر هغه ته ویلی شي مربته صحیح شو ها سکینر خو مې اخیستی ضرورت نشته ورته سکینر دلته معرفي کولی شي دلته معرفي کولی شي کوم چې تاسو ته آسان وي صحیح دی خو د سکینر دغه د اوبجیکټ نیم به تاسو له یاده نه باسئ صحیح شو نو دا مې دلته مې کرسر کېښوده دلته زه راځم سیسټم ډاټ او ډاټ پرنټ ایل ان کاوس باس او دلته تاسو په خپله خوښه شی ورکړئ مسیج ورکړئ چې انټر اني نمبر ها دا کار موک نو بیا به څه کوئ اوس چی شته انپوټ ضرورت شته نم ته صحیح شو نو اوس نم ته به مونږ تاسو څه کوو انپوټ اخلو مسته وي انپوټ ډاټ ولې نه مې غلط لیکلی ها انپوټ مې غلط لیکلی که نه اول هر دی انپوټ څه دی ډاټ نیکسټ انټ ها چې کله تاسو دا کار وکړه یو بل ویریبل مې معرفي کړی تاسو لوجیک څه وایي څه باید وکړو ګوره څومره سمپل سکوئر تا که نه نم نم به صحیح لیکئ همدا ضرب خودش یعنی خپله ضرب سره چې کله په خپل یعنی خپل نفس کې ضرب شو هغه دې چیرته ذخیره شي صحیح شو او دلته څه وکړه همدا سکوئر ماته څه کړه رای کړه سیسټم ډاټ او ډاټ پرنټ سوري پرنټ ایل ان کاوس باس او دلته لیکم چې د سکوئر نمبر اس دا ضرور نه ده نو تاسو په خپله تابه پیږي څنګه مسیج ورکوئ صحیح ده دلته به څه ولیکم سکوئر او دلته هم دا اوس دا رن کا دلته یوه نخوري ښه ښه دلته وایي شپږ دلته سوري دلته کار سره کېده ښه شپږ د شپږو سره ظرف څوک کاری تاسو ته صحیح دی دلته زه داسې ورته وایم بیا هغه کا ښه څه ظرف کو بشاره څوک کېږي یو سل څلورویشت نه دی یو سل څلور څلوېښت کېږي هلکه غلط خو نه ږي راوسره ښه په دې باندې خو پوه شوئ دې کې خو داسې خاص لاجیک نه دی یوز شوی صحیح شو اوس به داسې وکړو اوس به ڈی ایم سی لرو نو تاسو به که چېرته مطلب پرسنټیج راباسئ که نه ځکه چې تاسو لږ په دې باندې خوري وکړئ نو تاسو به پرسنټیج لپاره دا فارمول کاروئ پرسنټیج ایکول ټو څه به وکړئ اوپټن مارک هغه مارک چې تاسو اخیستي دي ضرب به دې څه شي کوي سلو تقسیم به دې څه شي کوي ټوټل مارک ټوټل مارک دپاره هم تاسو یو وریبل معرفي کولی شئ هلته صرف انیشلایزیشن ورته شپږ سوه وکړه او که څنګه شي کوله خو خپل لوجیک هغه کا شپږ مضمون چې سل سرویس څو کی شپږ سوا نو دې کې به څو ستور شي کني کار تا وکم خپل تا اپټین مارک نه لرو کرا نو دا ستا سو عمر شو نور بس تاسو خپل کار وکي بیا ګریډ مریډ به زموږ ته بوزم درته صحیح ده کني اسیم دا خو ما تر غاړه صحیح ده